بسم الله الرحمن الرحیم. پرابلم سالوینګ یو دوه ټیکنیک، یو دوه میتھډ، یو دوه طریقې او یو دوه ټیچینګ میتھډز. په یو کې منګه د سپیسیفیک نه جنرال ته ځو او په یو کې د جنرال نه منګه سپیسیفیک ته ځو. د خاص نه عام ته ځو او د خاص نه عام ته ځو او د عام نه خاص سایډ ته ځو. دا دوه طریقې کا منګه بیفور پلانینګ اور لیسن پلان، د لیسن پلان نه مخکې د کلاس تا غستو نه مخکې خپل سټوډنټس د لیول د جج کېدو نه مخکې که منګه په دې دوو باندې ځان پوهه کړو چې کم موږ له یوز کول پکار دي. دا یو دوه انفرنس چې دی دا ډرا کول دي د یو دوه ډیفرنټ سچویشنز نه او په هغې باندې بیا موږ فیصله کوو. کریټیکل تھنکینګ د هغې یو دوه موډز هم دي. ایکچولی دا ډیر انتهایی امپورټنٹ سیزونه دي. بار بار په دې سبقونو کې د دې ذکر شوی دی او د ایگزام پوینټ اف ویو سره د دې را روان ټیسټونو په حواله سره د دې نه خامخا داسې ټیسټ نه وي چې په دې کې د دې نه یو کوېسچن نه انکلوډ کیږي. نو شارټ سیزونه دي خو مطلب پکې ډیر دی. یو د ډیډکټیو میتھډ او یو د انډکټیو میتھډ. په انډکټیو میتھډ کې منګه د خاص سیزونو نه شروع وکړو، د یو اگزامپل نه شروع وکړو، هغه پسې تیوري ایډ کو، رول سایډ ته ځو، پرنسپل سایډ ته ځو. او یو د ډیډکټیو میتھډ. ډیډکټیو میتھډ هغه میتھډ وی چې په هغې کې منګه د جنرال نه، د عام سیزونو نه، د رولز نه اگزامپل ته راځو، کنکریټ سیزونو ته راځو، د ایبسټریکټ نه راځو کنکریټ سیزونو ته راځو. دا انډکټیو میتھډ دا سوکرټیز چې ونو دا په کوېسچن انسر میتھډ کې دا یوز کړی هم. سوکرټیز اصل کې دی کې دا تپوس کې دا چا یوز کړی نو ځان په لږ پوهه کوي. سوکرټیز په کوېسچن انسر میتھډ کې چونکې کوېسچن انسر میتھډ ته سوکرټیک میتھډ هم وایي او سقراط چې دا خبره کړې وه چې یاره سټوډنټس کې دا ریزنینګ ډیولپ کول، کریټیکل تھنکینګ ډیولپ کول، د هغې کې دا ایکټیونس راوسته، دا کوم یو دا کوېسچن انسر میتھډ کوي. دلته دا سوکرټیز چې دا په کوېسچن انسر میتھډ کې کوم یو دا انډکټیو میتھډ. کیپ دس تھنګ ان یور مایند. فرانسس بیکن یوزډ دس میتھډ فار د فرسٹ ټایم. فرانسس بیکن کوم میتھډ یوز کړو؟ انډکټیو میتھډ فار د فرسٹ ټایم. په خپل یو دغه چې و پاکې د دې ذکر کړی بک کې. ارسټاټل چې و دا هم دا یوز کړی و. ارسټاټل اصل کې د په ارسطو د هم په دې ډیډکټیو میتھډ کار کړی و، دا یې استعمال کړی و، دا انډکټیو چې و دا یې هم استعمال کړی و. نو دا خبره یاد ساتئ د ارسټاټل په دواړو کې. نو ارسټاټل هم دا میتھډ یوز کړی و په ریزنینګ دپاره، په ریزنینګ میتھډ کې. ټیک ده. دا د سپیسیفیک ډیټیل نه موږ شروع کوو او کنکریټ اړخ ته ځو. په دې باندې اگزامپلز هم ورکوو، ځان نه موږ له پې لږ پوهه پکار ده. خامخا په کلاس کې بیفور د لیسن پلان یا د لیکچر نه مخکې موږ پکار دی چې دا دوه میتھډز زموږ په ذهن کې وي، کم موږ په کم دا استعمال کړو. دا زموږ سره د سپیسیفیک ډیټیل نه شروع کېږي. ما دا یو دغه ایستی دی، په دې که خیال دا سایډ یې وړوکی دی که نه، دا سپیسیفیک شو، خاص شو، او دا سایډ چې دی دا ایکول او د براډ دی نو دا براډ سایډ. نو سپیسیفیک ټو جنرل موږ ته ځو. یا دا موږ په دې کې د اگزامپل نه شروع کوو او رول سایډ ته ځو. دغه شان د کنکریټ سیزونو نه، د خاص سیزونو نه شروع کوو او په هغې پسې بیا تیوري ایډ کوو، ډیټیل پسې ایډ کوو، ایلیمینیټ کوئ سپیسیفیک نه بلکې په ډیټیل سره موږ انفارمیشن په هغه کنکریټ سیز پسې په هغه سپیسیفیک ډیټیل پسې موږ مزید ایډ کوو. دا دې ته باټم اپ اپروچ وایي. دا ډیډکټیو میتھډ ټاپ ډاون اپروچ دی او دا انډکټیو میتھډ باټم اپ اپروچ دی. دا دې کې اکثر ام سی کیوز کوي، انسان به غلطي. د دې دا سټیپس دي. په دې کې موږ څه کوو؟ ابزرویشن ټو تیوریز. مطلب موږ یو ابزرویشن وکړو، څه ایکسپریمنټ وکړو، د یو خاص سیز چې دی نو هغه ابزرو وکړو، ایکسپریمنټ په هغې باندې وکړو، بیا په هغې پسې وروسته چې په دې کې موږ د هغې پروسیجر، د هغې اپریټس، د هغې ټول هایپوتیسس، د هغې ټول ډیټیل، د هغې هغه ټول سایناپسس دا موږ وروسته ایډ کوو. نو موږ چېرته ځو؟ موږ د ابزرویشن نه تیوري ته ځو. ما دلته وویل که نه چې په انډکټیو میتھډ کې موږ د سپیسیفیک نه جنرال ته ځو. نو دا ابزرویشن سپیسیفیک دی، دا تیوري جنرال ده.
دغه شان اگزامپل مونږ کله د یو خاص سیز اگزامپل ورکو نو وروسته بیا په هغې پسې بیا رولز ته ځو ډیټیل ته پسې ځو یو اگزامپل چې مونږ ورکو نو خبره مونږ کنکلوډ کړه که نه اگزامپل مونږ د څه ورکو چې کله بالکل خبره څه وي کنکریټ وي بالکل سپیسیفیک وي نو په دې کې مونږ د اگزامپل نه چېرته ځو رولز ته ځو بل په دې کې مونږ د کنکریټ څیزونو نه ایبسټریکټ ته ځو ایبسټریکټ هغه وی چې مونږ ته په نظر نه راځي زیات جنرال وي جنرالایز څیزونو ته ځو د کنکریټ نه د سپیسیفیک نه د خاص هغه نه مونږ څه کوو د یو څیز نه مونږ شروع وکړو دا مونږ مزید په دې پسې مونږ تیوري ایډ کوو مزید معلومات ایډ کوو and so on and on او جنرال سایډ ته پسې ځو سو دس از د ماینر نه میجر ته ځو د ماینر د وړوکي نه غټ دا وړوکی دی که نه دا سره سپیسیفیک دی نو دلته یو سپیسیفیک څیز وي دا مونږ چې دا کوو د سپیسیفیک نه میجر ته ځو د ماینر نه میجر ته ځو د سپیسیفیک نه جنرال ته ځو لکه زه به یو دغه درکمه مثال لوکل اگزامپل د غوا سوي څلور خپې وي که نه د غوا څلور خپې وي دا ما په زناورو کې یو خاص سیز ذکر وکړو که نه د غوا ذکر مې وکړو د هغې څلور خپې وي بیا به دې پسې زه وایم چې یاره د غویي هم څلور خپې وي د میخې هم څلور خپې وي د بیزو هم څلور خپې وي د ازمرو هم څلور خپې وي د ګیدړو د سپو هم څلور د پیشو ګورئ ما د یو خاص سیز نه شروع وکړه او د زناورو کې په یو خاص کانټیکټ سیز لاړم نو دا اوس کوم په اخره کې چې وایم د ټولو زناورو څلور خپې وي نو د یو خاص سیز نه ما شروع وکړه او جنرال سایډ ته لاړم دغه شان زه چې وایم چې لڑکا کھیل رہا تھا نو دا لڑکا سره یا اظہر کھیل رہا تھا نو اظہر یو کس ته دا سره اظہر کھیل رہا تھا آمنہ بھی کھیل رہی تھی احمد بھی کھیل رہا تھا سب بچے کھیل رہے تھے ګوره د یو کس د نوم نه مې شروع کړه چې هغه یو کس و چې هغه گیم کوو نو دا یو سپیسیفیک خبره ده په هغې پسې ما نورې خبرې مو کړې او په اخره کې مې چې یاره ټول څومره چې ماشومانو په دغه ځای کې هغه ټولې لوبې کولې د یو خاص څیز نه لاړم چېرته جنرل ته لاړم ټیک ده دغه شان زه داسې خبره کوم پېښور کې ټمپریچر څه وي 40 ډګري سینټیګریډ وي په سمر کې یا 45 یا 42 وي بیا به زه وایم چې لاهور هم ګرم دی پېښور هم ګرم دی 40 ډګري سینټیګریډ وي لاهور هم ګرم دی 42 ډګري سینټیګریډ وي سیبي هم ګرمه ده کراچۍ هم ګرمه ده داسې پسې اوس ورو ورو پسې سیمه روان یم ټیک ده تیمر ګرمه ده نو ګورئ یو پېښور هم ګرم دی نو ګورئ زه چې په اخر کې روان یم نو ټول پاکستان په سمر کې ګرم وي نو ګورئ د یو خاص ډیټیل نه څه ته لاړم مزید ایکسپلینیشن ته لاړم دس از کالډ انډکټیو میتھډ کله مونږه سټوډنټس دغه کوو نو مونږ د یو اگزامپل نه شروع وکړو لکه څنګه چې ما اگزامپل کوډس کړه ستاسو مخې ته یو اگزامپل کوډ کو په هغې پسې مزید انفارمیشن دغه کوو ورو ورو هغه څیز څه کوو جنرالایز کوو ټیک ده که نه دغه شانتي مونږه مزید چې دی نو هغه پسې ځو لکه زه داسې وایم داسې هم زه وایم چې یاره لیټ سپوز مڼه ځمکې ته راولوېده ټیک ده مڼه ځمکې ته راولوېده نو ګورئ دا مڼه ځمکې ته راولوېده نو دا سره دا د یو څیز مارکر هم ځمکې ته لویږي صحیح شو هر هغه څیز چې وزن لري هغه ښکته روان دی نو ګورئ د یو خاص څیز نه چې ښکته روان دی هغه پسې اوس ما ډیټیل ایډ کوو څه شي ټول هغه څیزونه چې وزن لري هغه به څه وي او ګریویټي وي او په ګریویټیشنل فورس په ځمکې ته راښکودی کېږي نو فرام سپیسیفیک ټو جنرل زه لاړم د دې دپاره څه خاص ټپس دي دا په مایند کې ساتئ اکثر د دې تپوس کېږي پیپر کې یا انټرویو کې اول ابزرویشن دی ابزرویشن پسې بیا پیټرن دی بیا هایپوتیسس دی بیا تیوري ده ګورئ دا سټپس دي ښه دا به د یو بل نه مخکې نه راځي اول ابزرویشن دی بیا پیټرن دی د پیټرن آیډنټیفای کړو هایپوتیسس اینډ دین تیوري ټیک ده د دې طریقې هم زموږ سره څه هر یو طریقه چې موږ یوز کوو د هغې څه نقصانات هم وي فایدې هم وي لکه په دې کې لرنر چې وي هغه ډېر زیات دلچسپي واخلي هغه دلچسپي جوړوي انټرسټ ډیولپډ شي انګیج وي اصل کې انګیج وي بل په دې اصل کې انسان نه دی د انسان خاص کر معشوم لا دی چې کله ته د معلومات د کمپیوټر شانې په یو سیسټمیټک او سټپ وایز طریقې سره ورکړي نو څه چلو شي د ریټینشن د میموري یا د دې سیز د انفارمیشن د ریټینشن ریټ چې وي داسې واوي او هغه ته څه کې د یو خاص سیزونو سره د لوکل اگزامپل سره هغه ته جنرالایز کې نو دا دغه ماشوم نه بیا نه هیر کېږي دا ډېر پاوي د زیات ټایم دپاره وي نو دا میتھډ چې و دا سره دا انډکټیو میتھډ دی دغه شان منګه
د دې څه نقصانات هم کېدای شي موږ داسې وکړو چې غلط جنرالایزیشن وکړو یا استاد چې دی نو د هغې صحیح ګایډنس د سټوډنټس ونه کړي ٹھیک ده کنه نو بیا به د هغې په ذهن کې د سپیسیفیک ټو جنرل چې کوم سکیما ده دا به څه شي دا به غلط ډیولپډ شي نو دغه یو څو د یو نقصان دوه هم لري ټیک ده بیا راځو د ډیډکټیو میتھډ دا د ډیډکټیو میتھډ ته سیلوجزم هم وایي سیلوجزم اصل کې انصاف ته یو خاص انفرنس چې موږ څیزونه راکړو دا ډیډکټیو میتھډ خاص کر دا ارسټاټل چې و د ورکړی و دا په دې کې موږ څه کوو موږ د ابسټریکټ دلته دا سیز بالکل الټا کوي دا ما دلته د ښکړی دلته دا الټا کوي دلته موږ څه کوو د جنرل نه خاص سپیسیفیک سیزونه ګوره دا جنرل دی اوږد دی لانګ دی میجر سیز دی موږ څه ته راځو کنکریټ سیز ته راځو ٹھیک ده دا د ابسټریکټ رولز نه شروع شي د جنرل نه شروع شي او په کنکریټ او سپیسیفیک ډیټیلز کې اینډ اپ شي ختم شي غټ تیوري نه شروع شي پرنسپلز نه شروع شي د رولز نه شروع شي او راځي په یو خاص پوینټ باندې ودرېږي ٹھیک ده لکه د سیوما د ټول مرغۍ الوزي نو دا سره ټول مرغۍ ما یو جنرال خبره وکړه کنه ها چنچاڼه مالوزي خارونه وګورئ چې رو پسې را روان یم کنکریټو په اخره کې توتي مالوزي نو ګورئ ټولې مرغۍ الوزي په اخره کې رالم په یو خاص سپیسیفیک پوینټ باندې ودرېدم this is called deductive method ٹھیک ده د سیز چې دی نو دا اخذ کوئ دا ټاپ ډاون اپروچ دا باټم اپ اپروچ او دا ټاپ ډاون اپروچ دی ښه دې تپوس کېدی شي دې کې استاد چې دی نو د یو نیو کانسپټ ډیټیل لټچ ورکړي ډیټیل اکثر استاد داسې کوي چې هغه یو سیز چې دی په ډیټیل باندې بیان کړي رو هغه چې دی هر قسم لایټ فای باندې وارته د هغې اپوزینګ پوینټس هر سیز بیان کړي بیا سټوډنټ ته وایي ته پاسه ما ته چې دی د دې سیز اگزامپل راکړه نو دغه میتھډ اصل کې دا سره دا ډیډکټیو میتھډ دی چې د یو جنرل نه موږ څه ته راشو سپیسیفیک سیز ته راشو سټوډنټس ته په یو خاص اگزامپل په یو خاص نقطه په یو خاص پوینټ په یو سپیسیفیک سیزونه باندې ودرېږو دې ته ویلی کېږي ډیډکټیو میتھډ دې کې موږ ډایورجنټ ټینګي کوو مطلب موږ د یو سپیسیفیک پوینټ نه سټارټ شو او ډیټیل پسې دغه کوو نو څه کوو ډایورجنټ مطلب ملټیپل کانسپټس وي یو خاص دغه نه وي بلکې موږ څه کوو کانورجنټ لکه څنګه چې موږ په CR کې کنسټرکټیو ریسپانس سیزونه چې دی نو هغه موږ را دغه کوو ټیک ده په دې کې کانورجنټ ټینګي مطلب موږ خپل سوچ چې دی نو دا کانورج کوو لینس کې موږ څنګه وایو کنه ډایورجنګ لینس وي یو کانورجنګ نو ډایورجنګ دا وی چې دا لایټ خوري او کانورجنګ دا وی چې هغه ټوله رڼا په یو خاص پوینټ باندې راغونډي دغه شانتي دا سره دا لایټس راغونډول یو خاص پوینټ ټول سیزونه راټولول دی دا کم تھینکینګ دی this is دا ډایورجنټ او دا کانورجنټ په دې کې ډیډکټیو کې کانورجنټ تھینکینګ وی چې دغه نشي په دې کې موږ د تیوري نه ځو ابزرویشن ته لکه دا تیوري جنرال وی کنه ابزرویشن ته ځو په دې کې موږ د څه شو د میجر نه چرته ځو ماینر ته ځو د میجر نه ماینر ته ځو د تیوري نه ابزرویشن ته ځو رولز نه چرته ځو اگزامپل ته ځو اکثر په MCQs کې سپوز راځي د سی کوېسچن کوي چې د رولز ټو اگزامپل چې وي دا ډیډکټیو وي که انډکټیو رولز ټو اگزامپل دا څه وي دا ډیډکټیو وي اگزامپل ټو رولز چې وي دا بیا انډکټیو وي دغه شان ابسټریکټ ما تاسو خبر وکړه ابسټریکټ ټو کنکریټ دا هم سره دا ډیډکټیو دی ټیک ده جنرال ټو سپیسیفیک this is جنرال او دا سره سپیسیفیک نو دا منګه د جنرال نه سپیسیفیک ته ځو د دې هم څه سټیپس دي اول په دې کې لکه دلته ما وویل کنه د ابزرویشن پیټرن هایپوتھیسس تیوري دلته اول تیوري دا بیا هایپوتھیسس دی بیا ابزرویشن دی او په اخره کې سره کنفرمیشن دی ها نو دا د دې هم څلور سټیپس دي د دې دي دې کې اول تیوري هایپوتھیسس ابزرویشن او کنفرمیشن دی په دې کې او دلته څه دلته ابزرویشن پیټرن هایپوتھیسس اینڈ تیوري ټیک ده دا موږ هم دلته د کولای شو اوس دا سیدا چې دې کې یو اگزامپل موږ دغه اگزامپل موږ الته الټا کولای شو ټول ماشومان لوبي کوي ٹھیک ده جنکه هم لوبي کوي الکان هم لوبي کوي په اخره کې موږ یو کس نوم اخلو احمد هم لوبي کوي دا د جنرال موږ سترالو سپیسیفیک ترالو یا زه دې وایم چې دا ټریفیک سیګنلز چې نو must be followed by everyone ټریفیک سیګنلز دا red and green
چې دا موږ انډرسټاند کو دا must be followed by everyone هر یو ته پکار چې موږ دا green signals دي دا دغه کو فالو کو خو خاص کر بیا ځینې نو زه وایم لکه دا ما یو جنرال خبره وکړه کنه چې traffic signals هر یو ل فالو کول پکار دي بیا زه د سر اعظم چې ریډ سیګنلز چې کله وینو موږ له ورتل نه دي پکار چې کله گرین سیګنلز وینو موږ له ورتل پکار دي وګورئ دا وس د سیګنلز نه یو جنرال خبره نظر را روانه م سپیسیفیک ده بیا په اخر کې چې وایم چې سټوډنټس له پکار دي چې کله دا سیګنل گرین وي او الته لایټ چې دا گرین وي نو بیا ول روډ کراس کول پکار دي وګورئ دا د جنرال سیزون نظر عالمه یو سپیسیفیک تا سټوډنټ ته یو سیسټون هغه سکه کنکریټ کا دغه شان الته چې ما څنګه اگزامپل ورکو د ټولو زناورو خپې دي ٹھیک ده بیا به ډیټیل کنکریټ کوم په اخر کې وایم د غوام سلور خپې دي this is called deductive method نو استاد دا استعمالول شي دا هم چې دینو استعمالول شي ٹھیک ده وز دا سی ویلې شمه چې دغه ټول ابجیکټس چې دینو دا سدي د ازمکه ذات راکاږي مارکر هم خطر روان دی مانا مخکته روانه ده انسان چې رالوي ګام خطه زی پنسل هم خطه زی ټیک ده هر یو سیز چې د خطه زور کوي اوس دا ما یو جنرال خبر وکړه ټول سیزونه خطه زور کوي پنسل مارکر رو سیزونه کنکریټ کوم په اخر کې بیا سوې ما چې هر هغه سیز چې आवाज لري هغه په گریویټیشنل فورس باندې خطه راخو دی کی نو ګورئ د ټو براډ نظر لاړم یو سپیسیفیک پوینټ ته ورسېدم یو سپیسیفیک نقطه باندې ورسېدم د جنرال نه لاړم او څه شوم په یو سپیسیفیک ډیټیل باندې ودرېدم د رولز نه لاړم اگزامپل ته د تیوري نه لاړم ابستریکټ سیزونو ته چېونو ورسېدم په ابزرویشن باندې ودرېدم ټیک زو اوله مې یو تیوري بیان کړه چې ټول سیزونه ځمکې ته راښکو دی کېږي په اخره کې بیا په یو خاص ابزرویشن باندې چې مارکر مې ښکته ګزار کو په هغې باندې زه ودرېدم نو دا زموږ سره ډیډکټیو میتھډ دی دا زموږ سره انډکټیو میتھډ دی د دې نه امپورټنټ خامخا د دې نه کوېسچنز راښودی کېږي ذهن کې یاد ساتئ انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به بیا مزید نور میتھډز چې دی نو هغې باندې به خبره وکړم دې سره څه 11 میتھډز چې د ټیچینګ میتھډز دا کور شو انشاءالله کوشش کوو چې دا نور پر آئنده لیکچرو کې کور کو الله حافظ